افسوس پښتنو حسنین ماشوم اخیر په جیل کې کېناستو په جڑا شو دا ولی ملګرو راځي ته سرچ ما دا کوم ویډیو ویني نو دا حسنین ماشوم دې چې کم دینو په جیل کې کېناستو په جڑا شولو او وې جړل دا خیر ولی سي په جڑا شو دونه خپه شو دې ټول معلومات په دې ویډیو کتاب سره شریکوم نو ویډیو تاسو ته خیر وګورئ ګذر ملګرو څنګه تاسو معلومه ده چې دا یو خپل پلار او شهید کړي وو خپل مو باندې هم دې کړي وي نو دا خو سوای چې هغه غزړې تنکلې مو ماته زې د کور نه په هدم باندې تاو بس نو وسلات په پته ده نو د نو په کاتې د دوه غټ قدم اوچت کړو او د داسې کارو کړو ځکه کړه دې تنکلې کړي خدل نو په کار نو ملګرو دا چې کله دې نو دا نه پس تقریبا چې دوه ځانه زی کل یو مایک والا کل بل مایک والا ملګرو څنګه چې تاسو پته ده چې په ورځ باندې دغه شو په خبرونو په دغه کې راځي خو ته پته ولګېدله چې په دې وجه دغه شو خو بیا دې پس ملک فیض موسی خیل صاحب داسې انټرویو کړل نو هغه په دې ملیونو خلکو قتل نو وس تاسو بس کوي کنه تاسو اوس معاف کوي کنه دا کم چې کچی مایکونو والے دي ټول مایکونو والے بس زی او د انټرویو کوي او بس خپل چینل او پیجون د پاره د خپل پیسو د پاره زیو بس دا غری به دون تنگ کړلو چې دا وس په جڑا شلو په جیل کې نو نه دی په کار ملګرو ځکه دنه غلطی شوی د سبا د غلطی د بل چانه هم کی دي شي بل چانه هم کی دي شي نو دا سی کول نه په کار ځکه چې دوی دون تنگ کی کنه چې غری بل د بیا راوي خبر خبر یې نه شي کولی ځکه چې په ورځ کې باب سی دوه درې مایکونو والے زی او دغه سی دا تپوسون دی ګوین دا خو هغه تم ګران شي ځکه خو خیر جوړه مې کړې دي نو ابله دغه جیل والے ولوکی سزا بلاوی ورکی نو تاسو بس یو کس په سلاټ شي دوه بس سلاټ شي درې بس سلاټ شي نو خلکو ته پته ولګی دا نو بس دیګه نو تاسو ما کوي کنه ملګرو دا چې کم دي د مایکونو والے غلطی دا ځکه چې هغه دی خو خیر دا کا مونږ منو چې هغه دغه کړې دي عام کس نه دی وجلې پلا دی وجلې دي نو تاسو لم نه دی په کار چې وس تاسو ځای نو خلک خانو یو کس انټرویو کی جو بس قصه ختم شي کنه نو هغه خلکو ته پته ولګی نو تاسو وس لکه ځای او بس لاغه نم سم دغه غدی بم په جڑا کړلو نو ندی کول په کار ملګرو ډیر زیاتې وس کړی دی دای مې کونو والے دی مې کونو والے په کار دی چې دغه سی نزی او هغه وس په ځای باندې پلیز خلکو ته پته ولګی دل کنه چې په دې وجه باندې تخپل بلا وجلې نو بس دی اوسې تاسو ما په کنه غوا ملګرو دا ویډیو وا ما او کتل زه په خنان ډیر خپم کلم زه کچې مې کونو والے غریب دونه تنگ کړلو نو ما چې تاسو سلام شریک کما د ویډیو کو ټول ډیر یاد مننه سي جناب شل چینل سبسکرایب کړئ اوس مالدا کې اجازه ته ویل الله پامان.